حاصلين مني ما سر دخلكو نبغلا خبري مكوا ما لچي رازينو دبلچا خبري مكوا وا دي د سنر غالي بچي تا غورا ما سر د دنيا خبري مكوا د سندا خبري مكوا داخ مخيدين کا کرلي مخيدين کا په خير راغلي کينا تشراكه او چې تیزم وې د غوګونو پر دیر لښلې مړه کله پس پس کې او کله چغې وې ونو مخیدین کاکا بیروزگار سړی بس کوي خو یا به ځان سره خبرې کوي یا به زړی زړی سندرې وایي یا به په پردو پلو لختو باندې ګرځي هاي ویم چې دا د وزګار خبره دی وکړه کنه ویم چې دا لرګی درته ونیسم دا بسا او دا سر سر دې وټکوم مخیدین کاکا کونټه پرېږده ویم د ښار نه دې جوړې زړه نه کېدو ډېر پکې خوشحاله وي یاره ګل رانجه څه به درته ویم جواد خان نه دی هغه چېرته را پرېښوده ما بل کاکا یو دوه شپې نورې وکړه یو دوه شپې نورې وکړه مړې څه دې خو ښار کې مړه بس دا پیرنی نه وي پولاوونه و بلا قسم خوراکونه و کله کله به پکې تیاري تکې رالې تره کړي چرګان نو دا داسې ځای نه به د سړي ړه څنګه وشي او هو نو کاکا جی بیا خو ستا مزې مزې وینو بیا چېرته ستا د ښار نظر کېدو آی های گل رنگا سبا در توی مالا خار که خطولی مزی مزی وی وی بایس کوپو نم بکیو خدا گلی که تاثر نوی کنه خود تم داغ پا قدم تلی چیریش چیارا بانی وی زن ده زن لبا خار تا تا چکر بی والی بایس کوپ تا با تا او ما تا بی غگ نکاو خا نو کاکا بیسکوپ پکې هم وچ هغه فلمونه پکې غیه نو ځان ځل دې ګوره فلمونه کته ویم چې یو فلم له خود زم بوتلې به ها الوتلې څوک الوتلې سر کو دې د از سوې مو دا ته سوې الوتلې درته نه ویم ویم دغه بیسکوپ کې تا فلم کتو کنه نو زرته یادې دم نه یاره ګل رنگ یا د بیسکوپ به درته سوې ما مړې خبر خو رښتیا ده چې وای په خبر ده کنه چه بلالو کنه مړه بر دغه دادا پالودو کندونونه پالودی یخی یخی پالودی ملیانې اوی مازدیګر کې به زیاتې په چکر باندې وتو کنه داسې هغه شی باغ او دادا هغه ځین تک به چمندونه او مړه او باغونه او مړه چې کم ځای ته به کې کنه نو زړه به دې نه کېده مړه سم جنت دی جنت نو بخیدین کاکا نو ځان سره به دې لږه غوندې الوار وړي به کنه کیسه خانه نه الوا والو سرکوزیه سرکوزیه نو الوا ما تاله په واسکټ کرا وړې او خدای دا شاپوري نه ملاوي کېل تا کې ها سرکوزیه په تا بدل ته خیر دی الوا او خره ما خیر دی یره کاکا هم دا کی سخانه سیل برابر نه څنګه وکي هم چې د مرګ نه وړاندې دا ارمان خو می پوره شي های گل رنگیا گل رنگیا ویم پا پوڑو سرگو دی جوان تیر کدی اسنام خبر نشوی کنا پوشوی کنا دا رنگ رنگ سیلونه وی قصه خانه تا کلال نمار دا قصه خانه اگه وقت ما وسم یادیگی دی قصه خانه تا بده که خیری بودم های قصه خانه نو یار کاکا چی دیزه لذی کنا نو ما به خام خزان سر بوزی او پا قصه خانه که برا مندی اگه کرنی ملاویگی آب امرا باندی خوری فالودا و فالودا دا که کرده او طول عمر برتا دواگانی کوم خا دا قیخ پالودا با در بانی که خیری خورم دا قدر وستیم پا خوله که لاله و ترالی کنه و نخون می خونه تراغ ما تا پتا دا کنه طول طول وقت دل تا چیر که سپوری شونده گرده خو کلا یو کرد که استمال او کلا بل کرد که روزگار خواستیم ستانش داره نو سو کمک ای چرت شفارس را لوگور چرت نوکری را تا ملوشی دو پیسو نوکری دی خوچ پا دی خار کی دیوی مړه ځوان فلمی د پاره کارونه ډېر زیات خو داستا خو د لټان دی یو تیو یو ګولې دا څوک په شپک پیسې هم نه مخیدین کاکا نو تم ملا چې بس سړی سي بیزه ته کېنو مونږ راشو ګوره نو څوکم ختم ماته دو څه څوکم چېرته لاړ شم زه تا ته دا وګورم چې بوی ځوان زلمی سړی دا مشران لګیا دي کارونه کوي تا نه چې کوم دی پاخه پاخه په عمر باندې پاخه دي ټاټکي بره خېږي څوک په ټوکې کار کوي کودالې وایي یوې کوي قلبې کوي لږ کارونه دي پس مونږ په دې وطن کښې هم بلا کارونه دي خو تا ګولې ناراسته یې نو مخیدین کاکا
عمدہ غورت زموے مکنہ چې جواد خان سره خبر او کا چې په دفتر کې مینو کر کی خدمت پہ کومه اے گل رنگیا پخدے چې په تا امید بار نشتا ته دلته د ټکنی یو کټ او بل کټ ناراسته نو آلته به څه توره وکړې پوهېږي سبا به دې په شرمونو شرمول یم را تښتېدلی وې نو مطلب چې بیا به ورته زه کوسترګې یم هغه سره ستا په شان کسان کار نشي کولی نو هغه سره کوم کس کوم قسم کسان کار کولی شي ګلرنګیا هغه سره هغه خلک کار کوي هغه کسان چې هغه جامې اغوستي هغه کوټ پتونه او په غاړه کې هغه څه ورته وایي هغه تیزندي غوندې نه وي هغه خلک ورسره کار کولی شي مری کې تیزندي کاکا جی دا کوم قسم خلک دي چې مری کې تیزندي ورته واچولی شي نو دوی به کار څنګه کوي بیا هغه څه دي تا په دې ټي وي ګانو کې نه دي لیدلي هغه مری ته چې هغه تیزندي هغه اوږد غوندې د هغه اچولی که نه او ګرځي را ګرځي یق نیق ښه ښه ته ټی یادې کاکا ما ویل چې خدای پاکه دا څه شی دی نو چې دومره دې راته دا کیسه اوږده کړله د سر کل یا خو همدغې ته وایي که نه دغه شعر یې که نه ما چېرته یاد نو تا هغو دې پوره پانسي جوړه کړې وه که نه نو نه منځه په ټایي بای بای نه پېږو خو دغه پړی غوندې دی دی مرې کې اچولې یاره هغه مقیدین کاکا ته م والله چې ویم بس څه به نه ویمه نو بیا دې کونټې نه کار اخلي اے گل رنگیا نور قسی می سی پر دار سبا خدای کی خود سے کار وک کنا چ کور تلار شا او چے یو پہلے بلکہ دو پہلے پخ کی و بتم وست او گر یو خبر تا کوم پر سو چاو پو یو کی چے پو کا گور دا مل پے کی زمانہ دل خواخی او بلا خبر واو کله گالوانی و سره پخ کر پر سو چاو وڑو کی کنا نو مڑا دیر خوان بو کی مخیدین کاکا تما تا دا خبر او کا چی سوچه پی ملاویگی نن سبا یلکا پویا نشو مشون دیدی خوادی و پا خبر سمی وا نوریدن ما ویل سوچه پی ملاویگی نن سبا رب انصافا دا دونه چخ سوکوی و گوره دیراله دا پردی دیراله وشتا ولی لگ پا ما نوایا ونو تی اوری ولی ناورا ما نو سنگه اوری زما دې د مرې رګونه اوچ کړل یاره بیا په تا ګوري کېړو سړي توب نشه چې دا به کله راځي په تا کوي مخیدین کاکا نو تاسو ما ګولي سره ملاوې یا نه ګل رنگیا دا پارا خبره کې ته دا ګولې ګولې ما ته ول را مخامخ کې خو تا ګولې یو څه کنه کنه باندې کوم در باندې چرته ګولې او چرته زه تا ګولې او چرته زه خو تا ګولې یو څه کنه زه حیرانې ما چې په دې الکانو باندې څه چل شوی د تکبیری ټوله ورځ په کټ کې ملاست بالیا یا بالیا جی پوا چې بالی حاضر دی حکم جی زکنا اوګه ما ګنده وو چې درو ټه مې ته ویلې دي خو په پته دې پوه نه کما جی پوا چې روټه دی اوس بدل دا دی خدای روټه وړم جی بالی دا خبره تا یو ګنده مخیم کړي وا خو بناست ناست او چھما خو ستا روټه را نغله نو جی تاسو ته پته نشته ګیس کم دی خو چې تیلی راوالم او بټن آن کم چیز نری کی بیا ایسم نی یار یو خو ستا دومره ډیری کیسی که نه بس داسې کار وکړه څه چل وکړه خو ما له د روټۍ بندوبست وکړه اله شابه صیب روړم دله خو د بلې نه به خبر کړم ښه لا بله خبره هم شته وایا څه دي فواد صیب د ګاونډیانو له سلنډر ورکوي که نه نو مونږ ته وایي تاسو ولې سلنډر نالی نه دا زرګونو روپۍ بل چې زه ورکوم نو څه کې زه به سلنډر یې ګرځوم اوې هغې چې دا سلنډر استعمالې که نه نو په بل کې دې میټر وړی دی فواد صیب نو په دې دومره غټ میټر څه چې پکې ګیس نه راځي اوهو ته اوس د دې ګیس نه واوړه او د روډۍ بندوبست را لوکا ستا کیسې خو اوس هم نه ختمېږي یار فواد صیب روډۍ ډېره خو رښتیا فواد صیب یو بلې نه م خبر کړم ښه ارشاد فرماوې وه بیا څه دي فواد صیب ما وې که نه دې بهر مارکیټ کې ډېر ښایسته دکان وتې دی ویم یو پیزه دله نه راځغلم په منډه ښه د دې دومره غټ کچن باوجود زه به اوس بازاري پیزې خورم
ویم فواو سیب خپا کیگا ما زانتا دی پیشی نزل کیگی ما پوننم وگمی بی بی لروری دا پیزا بالیا پا دی گران گرانه کی چه خزمو ساتی کنا نو دام دیر خط کمال لی پا زان باز سخت چاو کم آیا ویم فواو سیب یا تا پوست نو کم تو چه کل بحروی کنا نو آتا با تنر روٹی ملاوی دیو کنا آو آتا با ملاوی دی خودلتا ما تا پا دی کور کی دا دو گینٹو نا روٹی ملاو نشوا ویم فواد سیب خب کی گولی دانی پا مند لارم او روٹی می دا لروڑا آو آو لارشا اس نا چی بیادا تسر آیا چی سم دا سڑی دا مزغون آچار جوڑ کی خورے سم ایرے سم خو بلاس کی میں گل پاتے دے دادے پماہا غسے دادے پماہا غسے جانا نہ بدل پاتے دے خورے سم ایرے سم خو بلاس کی میں گل پاتے دے خام جنی گانے دی اور یہ دی خیر خودی ویما بی بی اگر میں سر جنگ نہیں کری اگر اخپلا مور اپنا خودا نہیں دیا چھو نا اگر موناگی لی ونی رو خودا نہیں دیا چھو نا نو بیا پا جمعات کی خودا مری لانم ندی چھو نو تا پس پسی خاپے خار پسی اسی خوندو کا ما خردی یا نن د خپل کور دې نه خو خو په خار په دې نه داتې تندې لاندې را پروزی ګوریا لا خو زما شپې نه وی پورا کنا زه صدر تم نوم تلې او خار تم نوم تلې او اده کې سخانه هغه کرمې مې نه خوړلې ته خو په یو تال مړی کې نما سے خبره میں کہو لگا نا اگر خو گورا خو د سکی کری او تاسو کلیوال خود خوچینو کله چ پلاون کی روڑے ما تا کہ یا پک چالانو کی ما تا او بیا وژن چٹو کی مطلب چکنی مو کی نو تاسو خودو نہ خوری او خلق په اندازه خوری اس سکی دا پارا اس تا سا پارا نه خپا نه جی ما په سکا کولا ترور می بنه ډکو او خزی دا کسی قطاری پریدا ما تا خوم دا غیق اغا درستخان یا دی دا غی پا درستخان کسو اغا پناب دوڑے اچھے پناب بیتا پیالے کے چھے وجہ ٹک پہ ورکا پچینی بارے پکے زان توا چھو او دا سے بھائی پکے لگا دا مندلو اگا چو خوانا نو پاکی اس طرح پکی دا او اما خندا خو با پاکی پسی رات دا چھے پاکا چھو کی بیرا تا تاویز کی خوانا او اگا بجے دا سے دی برن ننی او داسه بره پکې تاو دو سیدی ته ته چه واغه تاویز پریدا دا ته ما سم دمې بس ته کلی دلار شه او ساختو نروڑا پیریان میریان بطول چوف شی کم اقلی خزی دا پیریان پاغی نوستازو دا پاره پزان که نولی و چه زده چه دا پیریانو نه نیاریگم زما خپل پیریان ډیر زورا ورد نستاغ کمزوری و کلیوال پیریان کمزوری او خاری پیریان چی دا خاریان پیریان دا دیر طاقتوری گورا را پا مخاکولی نور خیتازو تا کوتا که نشوینی ولی تا تو خوکلتو نستلی کلت پچه و پشنو مستلی کلت اگا گود گود چه سما خو زمنگ پتی لیک پا کلی که چه بانده کو او لسطو گوله چکه وروا چه گو او بیا تی پاک خیلوان او بیا او دا سینیم سر پی ورول خدا یاد بیخ دا مل پیک تا چه او باسی مالی اے پس غیبتو نو تا تکره یو تا او یو دی مور او گلپری گلپری زما خور دا دیره می بدیش خو خور می دا بخار کی واده دا اے اگه تا سو کتا پورتم نشی کتی اخو نشی کتی اوی تاسو جلاتی آگ نبسو کتا پورتو گوی یو می بی بی پسی دو نقل قل دی او تا پسی بی یو دو گو تی رو گو او تا پسی دو مرا قل قل دی تاسو سو خبری کولی شی دا فصل خبری پیزا منا خبلا خبراتا یا را یاد شوا دا گنو فصل خطا پا خار کی دوڑا کا بخورا کونو وی ولی کم گنو فصل دا زما دا گنو فصل وی زما دا گنو فصل
يوم فصل اغا پټیتا ما پسې لیکلې دا نو کمې کولې کې خبرې کنا کمې دا مون خودو پسې صرف پنامه پټی لکو ورکو خويندو مندو ل پټی نه کا دا ټنګړه ته دی وګونو نه وباتا مون صرف په کاغذونو کې پي خودو پسې ولګو باقي مون په مرګونو کوم چې لازم کې نه ورکو دا دا ټپلي په سوري وساتا دا دا دې تم په سوري وساتا دا اسمکه زما دا ایبا ویبا دا مون په وور ولیکو او وور چې ویلی شنو کاغذ ختم شي او دا مون ته به وسره ختم شي یا خزي تسی را سره ډیر ستاسو لسه ما مړی کې راځه نو کینی بنا سر ته دی یو خبرې لنګ ته دی بل خبرې سر ولنګ نه وا بیګاد ته بیګاغه کباب نو اګه پټلو کې پاخو پټلو ته خو سم شکور کباب پر کنه پپاو پاو پپاو کباب خو ستاسو گزارنې چې سم 2 کیلو دي ځان تک سپورې بیا کړې یا مینت تا تا کوم زاری در تا کوم دا خبرې پرې دا ساده جون تیرا وا وای زما دا داسي ګلدار ژوند دي خو په کال کې چرته یوزل یوسوش پولا خار لزبا او ها تا مال داسي ګډانو چرګان تړلې دي کنه چې زه یو خرمه خو دا ښه فکري اترخ کې دې بنی ولي ښه دې دې کې دې خبر ملانګه خو دې پښو ته نه ګورلولې غټ پښو په اخته کلاپاره تي وباسي زما نه غټ پښو په دې کور کې شته چې سترګې کار نه کوي وګونه کار نه کوي غاخونه کار نه کوي پښې سپیک می کار اے خزر دې ام پی زما مور شریف ما خو ساده مور نامه نه داغشتې نه ته ته څوک یاري زما مور غریب سره بین پسې ګرځي او ته خوراک پسې ګرځي جارو جراغي داغي سپیک مو والم خلک سترګي وې د زړه داغي سپیک مو والم هغه دې مورته د شپې چې دونه لوګي جوړ کړی په کوټه کې وې سپې له نیه ته لګو مو واخ واخ او ته لګو ټول کوټه وته تور تیار کړو ته ګلاب زرو اون خالي په دوه جامو ان خطې ته خو سبا په خزر خزه بلا ظلم خبرې کې پس فیک موم کې او په خلین کې نو ته خریم او به تو کې ما زه خو دې خیر تا کې نو لم کوم دې چې خیر تا کې ناستي دې جوړو ته وای رنگ پر رنگ جوړي اچ د لولو پوند دې بوتان ترا کا ته وره اته خبر کو زه دا بوتان ته دې دا وره دا سونه خستا ګل په پروت دې په دې په زیب دې په لاشتک بوتا دشتي دې خوراکه اسمان دا وره دا دې کا په سر دې زم پیوا غشل دا خو زیله مکنه دا خرچي خو زمور ته نه کېما تا ته وای زما وکړه زبط خار نه دې سره را وسم پالر تم پلما دا ګیر چا په پغرو نور ال البارانو نه یارا دا نه وچ دا غانه بیا نه وچ په بدن پرې کما نو دا بارانو نه مرا روان دي کوټه لیوکا دا مې مطلب نو لیوي کنه نو ولې تاسو خو دې بس کوي وای زما اوس کوټه لیوکو نه تو خو په بیبیلا اوس په دوباره ما خل بیا و دیږي کټ او خېجا نه نه کټ نه دي تا ته خېجا ما هلت سکه هلت نه پتیره لالک ستادي سر نه گزارو نه هیر شي ویني په کې لاغه گزار در باندې کوما اما نه چته یی کی د چا مخ ته په دیوالې شو کوو او نه دي د خدای به انصاف ته د زخ ورک زرم ستاب د پېښه ته ورک اسم مروړه د تکی نه زدل ته پتیره نه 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 راځم کړه راځم په مړه دو ستاره ز سرون نه ورا نه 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 اسم چې روړی وی بیبی الله دې را دشته ستا دا فارموله زنده باد او پتیلې ته زنده باد ما ته می بیبی وی چې خاوند په بوټي کې څنګه ساتي ها ګولیا سم خبره ته کی کنه دغه خو سره ته خبره نشته لا لا هم دا خبره دې شرط منی ګولیا کله نه چلار شي کنه بیا په شاته نه ګوري چې په دې کلی کې سمړی ژوند دې شوه دې کنه دې شوه ګوره رحمت الله کاکا وفات شوی وو دا هغه جنازم ته ونکه په جنازګاه کې ټول استاد ته پوزونه کول وی ګورې په کې نخکاری او هغه ته څه پته و چې دې خار ته تلې دې او بس هم خار کې ناستې زما خل جوړ دا کلی درته یادې دونه ها دا خدای بن صاحب چې یو ځل ستار شي نو پټه دی ودریږي نو نشلیږي او نو ودریږي ومه ګور رنگي ته د خار نه څه خبره چې د خار خلک سونه په منډه دي ومه څوک و چې را لس می غټه بلوي نه چې شل می غټه شل نه سلوي خو نه کړی او د سلوي خو نه 50 ولې نه کړی دا چې خلک په منډه کړی دي 100 روپیا سو ګولیا ته چې ارسه وکړه خو یقینو کا چې ته په دې کلی کې نه وکړه نو د دې اجري خوندو نه د دې کلی خوندو نه د مړي ژوند دی خوندو او اے درې زل خو په خیره تونه وشولې
تا خو به د ښه چا پرې کور ته ډکې وړي زه خو دې پېژنم نو چې ته نه وې نو دا کمې به چا پوره کړو نو بس ښه خبره ده که نه درړه سره زه ویم دا کلي د خدای همدقسې په اتحاد په اتفاق لري په ښاریو کې ګورې دا مینې محبتونه نشته کوم چې زمونږ په دې کچو کوټو کې دي او په دې کچو اجرو کې دي د یو بل د مړي جمدي نه خبرېږو ښاریان د یو بل د مړي جمدي نه خبرېږي خلک برې خو واله که نه وانغېشته بیا مې ګوره یار یې که نه ته چې نه وې که نه ما والا چې ستا د ایسې مړې ژوندی کړی دی ښه ګلرنګیا زما په ایمان چې ډېر زیات یادې دي کله چې به زه په هغه تنګه کمره کې سم لاستم که نه نو ته به مې هر وخت دی مخې مخې ته کېدي او دا واړه واړه بریتونه او دا د ورکوټي مرغۍ په شان دا ورکوټي دا به راته ډېره یاد هسې ګولیا یو کار نه کوو څه کار مړه دا خبره خو ما مخیدین کاکا سره م وکړه که نه او ګولیا تا سره یې کوم په دې ښار کې چېرته راله کار وګوري مړه ګولیا کله ستړی کړو اوس یې خیر ته ولېږ او کلي کې هم تورې ووالې ټوله ورځ دا پردیشال شمانې په دې خپو سره چپړیت کړل اورې هلته کار ډېر ګران دی ګلرنګه دونه کار ګران دی دلته دا خپل ګوډ چاري کوه دا د ټولو نه کوي نن ولې په دې ښار کې داسې سرې چې هر سړی وي خار خار او خار ګلرنګیا په ښار کې چا سره د خبرو ټیم نشته هر سړی په خپل ځان لګیا دی او همدا سوچ کوي چې سرونه مې دوه سوه کړي د دوه سوه نه مې زر کړي او د زرو نه مې لږ کړي نو دا څنګه ژوند شو نه پکې مینه نه محبت نه مړی نه ژوندی نه ناسته پاسته قربان کم خوندونه چې په دې کچه کلي کې دي که نه په بل ځای نشته ځان پوهېږه همدا کلي باچۍ ده د ښار په رنګینو پسې مه ځه چې دا رنګین دي د دې کلي خلو کوڅو ته ګوره دا کلي دي نو بیا ماله ولې د ښار مثالونه راکوې ته د ښار مثالونه که د خدای بې انصافه ته م وې چې سل مې کړې لک مې کړې پنځوس مې کړې په ایمان چې ته م دې ده روانې ګولیا به اله خبر شي چې دې ښار ته ورشي دلته ډوډۍ په اسانه میلاویږي او د تنور ډوډۍ راولته خو په لسو م نه مړېږې د سترګو م نه ډوډۍ وي ستا د تنور دومره ډوډۍ وي خلک کوي ځان خبر کا ګولیا ویم حیران په دې م که نه ته خو لا ته وې ځان سره دې اوس نور ملګري م پیدا کړه او نه د توپو دا روح یم زما طرف ته دی نو ته خبرې داسې کې که نه ګلرنګ جانه الله دې ژوندی ساته تلی به وي چې ته شملې به دې راوړې چې ته ماسته به دې راوړې په ښار کې ګوره دغه سیزونه هم دونه هم بري بس په خېټه کې دې نظر دی نو دنیا کې نور څه دي د خدای بې انصافه چې خېټه پکې مړه نه شي نو بیا پې څه خدایه نو د لالا نو دا خېټه صرف د در دا موږ خپله خېټه نه لرو هسې ګولیا دا خبره خو سمه کوي ایمه خفه نه شي خپه نه شي لالا داسې چل دی که نه مو ته هسې غټ یو په ایمان د وخت پنځه خوري خو ښکاري نه پته د خاپېره کې په خوله راغورځي ګولیا ګولیا څه چل دی ته خو ماله په دې ښار کې نوکري نه ګورې که نه خو انشاءالله یو ځل به دې ښار ته ځم او چې واپس راځم که نه نو غټ افسر به رانه جوړي دا پونج خو د افسری نه دي پاسه پاسه لاول دا خوله په شوړه وینده د هغې نه پس د ښار نوم اخله ګولیا دا خوله لکه بنده ساته بنده ده دا ګوره سره باندې را پرېوت نه دي مخکې مخکې ځه مخکې مخکې چېرته زه پنځم کلاس سبق مې ویلی دی واوره دا خو لا پرېږده چې هغه استاد چې چېرته پرې خو چې چېرته لاړو که نه مړ شو یعنې دا مړ شو یعنې دا سکول مې دلی ختمول او وایمه په ناقابلۍ به دې ختمول ټول عمر دې دیوال شاته بستک دلی په کرکڼې دې خوړي پاسه پاسه کې اوس پاسه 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 ستا خدای بې قوبته دا ته دروغ وړي چل وکړي که دې بله خبره وکړه نو راشه ماما زوی دې لیونې دي دپسې در خوشې ده واوا ښار ته څه لاړې ګولیا چې تا نه د ماشوموالي دا ملګری مې هېر شولو او نه تا ما پسې اوس بوډ را واغلتو تو ما پسې زبر ګزارونه کې ګلرنګ وایمه خوله ګډه وډه کومه داسې بدې ښکاري داسې بدې ښکاري ګوره ته خو پوه کړم ته ډېر جړه مه کوه زه راته صحیح لار خیمه چې د کلي مزې چې کمې دي که نه دا په ښار کې نشته او ته هماغه ښار ښار کې ده ته وایم هلته ټوله خودغرضي ده څوک یو بل پېژني نه او ته وایې زه ښار ته ځمه نه نو چې ښار کې دومره خود غرضي ده نو بیا د دومره شپې دي ولې هلته کې وکړي مګه بده شامه ته مې تېرې کړې خپل کټ پوزي ته مې تېرې کړې دي بیبي مې هلته وه او کور ودانې مې هلته وه خو یوې مونږ دا پېښور ګورو نه زه پکې خوشحاله نه ومه زه خو دې ډېر ښه پېژنم که نه د مفت روټۍ ته پروت دي ښه مړه د ښار ډوډۍ ټولې په قدر یي
دا د کلی شکور دی چې پنځه پکې پرتی وي او دومره انګوله ډېر پوخ کړي چې د شپې بیا پاتې شو پیشوګانو ته یې خلک واچي هلته په ناپ انګولي ښه خفه نه شي انګولې منګولې پرېږده تا خو په ډک حجره کښې ما باندې د بوډ غزار وکړو زه ځمه او بیبی ته حل ویم ملګرو خدای ته دا سړی منې که ګورې بیبی ته نه ده بیبی غوګوره د سرو مچو کوي دي زما یار نه زما دوست نه مړه په ایمان ما ته ډېر ګاڼې تا خو تا سره ما هسې ګپ لګ د بیړي چپه کړه د جیمي د خولې بیند نه زړه دې راله خولې دې راوسته څه دې وویلې هېڅم نه مې سینګې اخوا مخته چېرته مخته ولې وای الله دا ډېرې پیسې چې خلکو له راځي په ځان نه پوهېږي ښه یو خو په ځان له موبایل خامخا لمه ځکه چې دا سرخوړلې موبایل چارجر هر ټایم خراب وي او بل په ځان له اخلمه سرو جوړې کپړې په سرف میچنګ پیزا او برسم د ګولي خو اړو خوند نشته چې ما له یو نه دویم سوټ نه وي او که بیا را سره پیسې بچ شوي نو صبر وکړه حساب کی غلطه شما بچ کیږي یو ټی وی بم پکې ځان له اخلم د خیره او که بیا هم پیسې بچ شوي که نه نو بیبی له به پکې نه نه جوړه به که نه شم اغستې بس په دې کښې ورته سرپیچک ښه دی الله دا بیا څه ګوتې شماري او حسابونه او کتابونه کې بیبی پیسې را روانې دي پیسې او بیبی ما کشتہ چولو کش او دې میاشتې به زما کش راخیږي د خیره نو چې کشتہ چولو نو ځان سره سنبال کېده دا پیسې کنه سره په مارکیټونو او په جامو ګانو نادیده الوزې خاوند دې بې روزګاره دې بس اخته کې بې پکار راشي خاوند مې ځان نه پخپله وګټي دا خو زما کشتہ واو او دا ته چې خورې سکې او هغه غریب د له جامې لې یې ما ته معلومې مور او لور تاسو په خاوند نو خفه کېږې اے بیبی خبره خبره کښې به زما مور پسې نه ورته انګي ښه هره خبره نه او خبره خبره نه او بس د کوډمارې مور لور او د کوډمارې مور نو ویم به نه مری مې خوږېږي د وخت نه مخکې زما ورور بوډا کودک کسې حل به زما د دې بچي وي بیبی ډېر ځای ګوته نه شم کورې اواز او مری مې دواړه ناست دي دا اواز او مری دې په څه کېناستل دا ستا د سترګو د لاسه کېناست وخې زما سترګې مړې دي چې زما نه پټ پټ خوراکونه کوې که نه زما زار والي بیبی تا نه پټ به د چا پلار خوراک وکړي تا باندې خو بوی لګي که اونه ګورې نو په سپېږمو یې بیا ګورې چې دا په ترخ کښې د لګولې پټ پټ کبابونه راوړي او ای د کوډمارې مور لورو او دا پټې پټې تکې لله راوړي نو په ما پهیې بوی لګي که نه نو بیبی دې ځلې آیس کریم هم پټ راوړی وو کباب پسې مې آیس کریم خوړلې دی مری راله بیخي کېنولې ده وایي چې سهر دې شه ته دومره نه وې لازوی مې هم نه وایي چې دا بر بیبی غریبه یوازې ناسته ده چې د دې سم پکې وکړم اے بیبی خبره داسې ده که نه چې د خپلو ډایلاګو نه به نه اوړي چې تا له ډایرکټر کوم ډایلاګ ویلي دي که نه اومه هوایه ګډې وډې خبرې مه کوه چې چل دله وسلو درځي پوه شوې که نه چې سمې خبرې لرلې مې نو ډایرکټر راته داسې ویل دي دا ډایرکټر یوازې ستا خپل دی زما بچې دی زما ورور دی اے بیبی زما خو دا خار کور داسې یادېږي دلته مې اډوزله نه لګي ډبه دې څه ولګي چې غوړ غوړ خوراکونه او تیار ته دې پرلت والو هغلې ورځې ماشومې سره به دې ټکار هم نه کوو ستا به په دلته څه ولګي داسې سنبال کړې به ګرځېدې چې ته وایي د چین ماچین ښاپېرې راغلې خود به ګرځېدمه بیبی زه خو مېلمنه ومه څه کوربه نه خو نه ومه او ای څه چلو شو چې تیاره مې وخوړه خپل کور کښې خو دې رانه سمه وینځه جوړه کړې ده ته څه وې څه دې ووي ما ته لکې بیبی زما مری خرابه ده او ستا غوږونه درانه شوي دي په دې غوږونو تا درنه کړم دا ټول هر څه ستاسو د لاسه بیماره شم که ګولې دي او کتې ما له کوم جبې کړه او نو بیبی جبې ستا شوه غوږونه ستا درانه شو سترګو نظر ستا لاړو بس پیږمې دي ښې تېزې دي ویل چې دا کښتا پیسې د کوډمارې مور په مرګ ولګي نو څنګه بخې بای بیبی تا خو اوس خیرې شروع کړې ویل که پن پی وله واله وا ځه هغه سرپیچک هم دله رالمه او یاره خو نو اوس به دله څه ووایمه نو بس عمر کښې رانه مشرې نه بیبی که قسم دې داسې ښه چل راله راته ګلیا نن راله یخ جوس روړه خو چې لږ ګرم وي مری مې بیخي سپوره تا خیال وکړه نو یاره دغه دا چا
ما وکړه د وو والا پکې یو قسم نو دوه درې وړې می قابو می نه خته دی خته دی وی ادي کولو غوغونه کیدم چې نو غوخین خته د خدای به انصاف می دا کړی دی نه بس وریشت دی را د سپا شانه ما دې می دا کوم خو غوخونه می چې کم دی چې جن نه نو نه بغوخه شه نو په غوخونه کې ونه خلی نه مل نو خو دغه خبره د کاکاجی خپه نشي رس کو نی په کار بیا په خېټه کې می درد نو کله چې خلک خوراک کوي نو خمه ده کوي اوس ته پر دې غوخه وته وته نوړې روجي دي نه دي خوړې دا دا بوټ دي خوړې او ډس به دي پړ دا بل له مخه به دي سر د لوا ما نه نو سر کو دي د خوشاله خبره وا و چې هغه چې کوم دی غوخه په خلی و می خلل کړي ونه ما به خوړه نه تبا می خبره ته به وته کته خپه نشي دا دا کمرې دی خوړې پیل چې شوان دې په نو و او د ګیلاس د وو غم د زرو آغل چې ما هم هغه تاسو پروتو خو تنه به یو جام برزان راغی ته سکلی به دی وکړ زر کو دیانو چې دونه غوخه او تاوانې کاوه نو څړی به ملکان به مدرولې و دی وبو د پاره ما شا شا تا قتل یو کسرب ګلاس ته ټول اسې کوم نه شاته لاسونه چولې به ما کاکاجی خپه نشي بوډا شوی خو یې رست ختم نه چو تا چې درې پیر غروج ولا لاواز ورکه کنه چې روجې راوړې چا د قدم نو شاغشتې ناغله به دغه ما واده مرکړی کنه چې بچي یو جام وبرونه نو سر کو بیا یا سر کو بیا ما خو خو دی خو کتل چې خلک دونه تنظیم کوي دی وو والا مدر یو کس نو چې وبې دی ولې ان د تاسو یا بکټا سر یا کټا سر یا دو په خپل تل و بوله تا که شرار خلک سره ساتي تا په شان خو نه وکنه چې درې مجموع باندې نه مړېږي درې مجمی شپک خود زما مخ کې خوړی او وین خطه وی پیج او پترخ جیب کې دی ګوتې مای چې ګوتې ته امر واچوم یرس خو ستادونه زیات ته پیج وی او غیر چاپیره بده نه قتل خلق په ډوډې مس کې وبس کې او په ان کې وب نش کې په اخیر کې به خېټه خرابېږي او کاکاجی بس ته کنه دا خیراتونه پرې دا په کور کې نه په کلار کې صرف دعاګانې کو د چا غیبتونه مکو دا وی لو چو د دو درې می خلل او تا پکې نقطه رويستا چوبو وا گولو والا نشتا سرکو زیاده خبر دا او بو کم او تلال گولو لا بیا پی دا خیر چپرالا او سی بیا نو دو کنتے بو چتایی وی ما غلطی اکڑی دی چوبو والا ندی ادراولی پا مزا والا سرکو زیاده دو گونو پا دیر علش دی سکو نیما اوی آقا زما خبر لرالی کنه کتا سر یا گزار مکا وکنه زمان مازغ خراب دی چستا خبری تا بسا بنا وید ته بالکل ټیک وی ځکه چې کونټې دا سره لاس کې او بل کار خو تا لاس نه او چتا وا وای او دې کوپړې له را ولا اې ګولیا سندا سریه وې ما د دې کونټې نه غار ته سمې دي لخوا مې وای کنه چې دا کټا سر د لوا مو چې دوا دې کم د خدای بن صاحب په خوا به په داسو خلکو چې بلرګیر او تک نو وږي به په ټاکول نو ته په انسانان ټکې نو ګورا سار وې مې والو چې کم دې ځاله نه راځي ګنا دا او تم بغیر والو ځاله نه راځي کنه ګورا مشران وې او غټ خلک وې مولایان صاحب بانوی چې په خدای به ظلم نکې په سارو به ظلم نکې او ته په انسانانو ظلم کې نو مشرات دا وی کنه چې چرته دبی والته دد نو په دې پستا خولې نشي په یو مشران کې چرن تاسو مشران له پکای چې خوږی خوږی خبرې وکې خسته خسته خبرې وکې تاسو په څه په وړو باندې ورته په یو لږ په نسوار راولا خپاکی یم تاسو نم طرف خطا دی ته وړو کې ته وړو کې ها ته وړو کې ځان ته ور دي خپل تانې ته دي ګور ټول ور فقط کنا ته دا دا دغه دي دا نه خو مې وای کنه چې دا ته دا کونټې را وا شو مو او یو خو ګوزارو کې ګوزارو کې خدای را وې ګوزارو نه کې وې چې تا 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 سر دنه دوا شه کما ته ته مو ته مې وګورم بس ته بابا ګوزارو ګور بیا وسته دا چې ما سره دې ته خو نه وایګم چې بده کټا سر سکت شوه دا وسانی زلمی دی زلمی تو خو زمان دو غلامی دی با چې ټول ورځ بم کارونه کول پټو کې هاي هاي دا د دې وخت زلمی دی نه د کار دی نه د روزګار بس فقټ کې ملای بیبی اول به دې وینځلی بیا به دې کټ کولا کینه دا کوډ ماریو د جادوګری مور لورو سړی تو به تا نه دی خولې او نه تا عقل خولې دی دا خو ستا کارو چې مانه دی اغشتې بس پیدا کړې دیم وی او کټوې دیم باندې کړې وی خو تیارې لبې دارې رندارې اه دې وختو رندارې وی کاکا جی رالې په خیر علی مخی دین لالا په خرنی پرغلې پرتا رالې په خپل خو لا کاکا
السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. خادش يا بچ يا خادش بديان غارو تلاسه چوما شكر دي چې بختور اندر من پکور کې دګي دا خو اکثر کور کې نه کله ګول مرجانه ترور او کله لال مرجانه تر شمکی مری چې دا و خود غرمی دي تاسو له و چې کوم دسی شي پرې کوي سبزی دا که څه وخه ما خبره وړي کاکا جی اله خلص بچی دي پخه بشي نو مخې دی لا لا خود ته نور نه او دا کډوې ډوړې نه بغیر بل خبره نشته یاره خو شمکی په تاسو د خاریان و اثر وشو تاسو څه پورې څه غم نه دی کړی زما ګل غم سره بس خوراک مرا کو کمن مخې دی لا لا ویم د خېټې نه بغیر د گزاره ګرانه ده ورانه ده د چا نه ورانه ده تنور خو هغه دی سم دم دی بی بی وی چې په کلي کې خیرات دی او ګلې ور روان دی دا دې څه وویلې ګلې خیرات لتلې دا سرکوز یې بیا زما نه غیر خیرات له لاړه ده ته ښه پته ده چې دې کلي کې په هر ځای کې خیرات وي نو زه دواله خامخا ورځم اواو مخېدین لالا لاړ شه دواله نه ځې خېټې سره یې د ولځې شمکی دې خوښې دې څه وویل ما خو څه وانه ورېد خو بس خولې خوږې او اوازې نه راوځي کاکا جی بی بی وی چې خیرات به دنه ختم شي نه زما مطلب دی چې دعا به دنه وشي زر ورشه خو تاسو په خبرو کړه ما د دې اوسه پورې به ورسېدلې یم زما دې توبه ای توبه په خېټې پسې ځان وژنې کار وژني څوک کام وژني عجیبه خبره که زه به ژوندی یم او زما قام ته به څوک سپک وګوري یا به یې مړ کړي زه چې ژوندی یم والله چې دې دله برابر کړم کاکا جی کام نه وی وریجی دنه ختمیگی زن ولا رسوا یخ دی پتا سه سختر چکی نو لی وریجی دنه ختمیگی دا دونه گز جبه دیوار پس روخ کده تل آوه زما مره خوگیگی پری را چیزی که نا بی بی زو خوی ما چی او سه پوری تلوی ما لخوی مره کی نو لی ما لخوم پس سر دڑکو زما خو گونم بنشو زتاسو تا ایرانه ما من رالو منگل چکی و پیلی چه با وسکو اتاسو با خلومیند که پا جگره پا جگره نیو مونږ وی چې دا کاکا جی ضرور ورسی اسی نه چې دوری جو خیرات پی ختم شي په خیرات میرات به کار نشته یا ورندار خوردم هغه سره وا کپ زا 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 نور مازغره له مخرا الله پامن ا بس په دواله ورغم او تر بیا برا ته کی لا کای سما ای سب کولیا سر کول دې چې ته دې په صاحب له کلار پریدا بیا که ته نه پتا وای چې ته خیرات ته نو ما ته دې شو ویلې زړه نه دې خورا خدای به انصاف د لختي په غاړه راغلم د خپل می دوبون او چې د خیرات چا خپل لې زړه درې مې مې په دې وای ما ته پتا ده ته ما ته ما دې زما دې توبې سپینګيري سره د ولا سوره خوري زا غار کوم صاحب شان دا خدای ما کرا نو ما ته تسبیح دیا کاکا جی لی نه دې کوم دا کونټې لګا اخوا کا که خدای په وینو او خوري کی ستاسو ما دې ورته ته دوه نه ورکړم سکن په دې وال ته ورته نه کی ودار دې سو دا به دې ورته کی سر یې یا لا خیر خیر ولی سپیدر پسی شوی اوسو نا یارا سپیرا پسی نو شوی خو ما یودین جاکا پلا روانو پاگا دیوال کی ور تومبلن دا خودی بین ساپی او کونٹے بنی غلی رکی تب ایک زنزل را بات سارا راستی تلی چرتا بی ولی بی بی دا غوڑی شوڑی دل نخ کاری سا ها نم مم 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 روشی سا سا لوگوڑی دیووی دی چتا تلو یا بی بی خیرات کم جو خیرات لنیم تلی اگا گل رنگ لتلیم لسی ور کونشان چیچا کلال کل اگه سرمی روڑی خورا وچ زهر غندیر دشه دا بی بی ته نو یا دا چورګه یو څنګه یو یو پټی یکلی په ول په پیاله کې یو سم او دا زه خدا ټینډې نه خورم نا قربان چې ته ګراډو نو قرتا له نې دي خو بیا دې خېټه خرابېږي دا به می مور خوري او ته به خېسته لاشم او چې سری کړی تی کې بدلم په پر اغلم او د مستو د پودین چکلی به سره بیا وکنه ته ولې نه خوري چې دا به دې مور خوري زه تا ته خدا نه ښکارم مند کو دا کای کنه چې بیا ساګرو تکینی سپور روډه سړو تکینی او خزینی د خدو یو رنگ پرنګ جامې او رنگ پرنګ خوراکو نه زکر ته ولا روړه چې ز جوان دې ز ګورم چې دا زمان نسنګ پټ دکی او کباب نه خوښ اېدا چرنه یا دې به مکه و خون بوالي ګونا تا ګور په خوانو خو دې بچو کولک پاتار کې خو ته د ټماټر چکنی به او کولا او د سلوک د پاسه به چې نه پښتر سا کې خو ته او ډېر د باقی نه تاغه نه به کرپ کرپ دا بریا کوډ ماري مورته وې هغه خوا کې دې نه دا او سکړک په دې لا پاسار کېدم او د پښتې ساګ بوله پاسار کېدم او د کوډ ماري کرا بلاره شل دې
قولي يا ورشا خير كيف غدي تشرقو تير ودا زبا باقوالو كي سركم ماو بيبي بي توارو آو دا خبر دي استايد لنا ويرمي كنا چرقو تي توبا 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 دا خده بنساقو دا چرقو دي چي نموا نقلي ولي وي تبا بدا بانده راشي وي وي چرګوټو بچا پتا ته باران نه چرګو ټکو او په ما په دې پتا راځي بیا بیا خودو نه چرګوټو غریب باندې چاپکان سرویشت را پریوتو نه به زر چارو کې راخه ټکو نه پټو وې قط قطات باوا کې گی چی ولی پیسا ویا بس مار کې چرګان سګا می زی ولې وزارې دونه کټې شپې دا یا په متل نه پیګي په خوانو خلکو په متل چې مطلب به دادی چې اسمان سره پیسې خبرې کوي یا بی بی په 500 روپې کیلو چرګوټې دي نو دونه چرګوټې د 200 روپو خېږي وای دا چنده کو ګټ دې نه او څه چل شو په 200 روپې کېږي دا مور نو د دې لپاره دا 200 روپې خوږي یا بی بی نن سبا به چرګوټې سره صرف ویرو بازی اخلی بینا دیست وای دی اسی لگیا دی مونگ نیو خبر بس کپا 200 ری او کپا 500 سر ری مال بچر گروڑی نوز دما دی تو بای 500 چرگان خود تخوری او دو من مورم پولی ای دروخ مبایا چپ دبی ران شیز دی دادو نگران شو یا بی بی وی ما سر پا دی جب که صرف شلگونه پروت دی دا شلو روپو در صرف پیکاوڑی روڑی شم او گوری دا چرک چی نو مموا نقلی او گوری که نو مموا نقلی تا کلی نو پایی بات چی دا کلی تا پریتا ما تخت ما نا بچیه دا نا تخت ما زویا خیر دی پیکاوڑی مرالا مروڑه کور که مدوڑه پخکو او وی خخ خوی دا کوزی دی چکنی با بسرو کو ماست پراتی دی او وغی سر بیوکرو خود تا ما تخت زما بچیا یارا بی بی ویم زما دزل خبر دوکلا بی بی دادی چرگوگی که نا چی تا با دا تیندی اوخری خودی که با غولی گوری نا چه پا اوبو که بی اوویشه زکا چی تال چی دی نو سپور سپرنش تیندی خیلی او دا چی دا نو دا بدن نچکنیو کی خا دا تیندیم پا ما سوچی او غمیشی دلی ولی سخستا بیبی ما یمنو نه یمن جوجا خلق وی دا موزا کو دا لاند جنت تی مور لا خشی روڑم خزی کوٹ مار جا دو گرد پتن درو لگی اے بیبی یو منٹ یو منٹ تا ہر ٹیم زبا دا مور داغی کنا کوٹ مار جا دو گرد کو سب خاندان کی بسوک نشتا ولی زما خاندان ستار بیبی پشانتے لدی چا پا خیتا سری جی او یو دا وی ته ته خو زما بیبی نه دی ویلي که نه چې بیبی له دې شیدلې ټېنډې ورکړه دا خو دې ځان نه وي که څنګه زه وایم بیبي خبرې ټیک ته که نه ګوره د هغې غریبې اواز هم چې نو پخپخې شوې دي ځکه چې دا وله ښه دي نو زه یم چې دې له مې چېته کباب راوړې تاوده ولې اوبه به پسې بیا نه څکي کباب راله رونړې د کباب د لاسه خو دا حل دی کباب پسې مې ایسکریم خوړلی وو زه درته ښیم ښکلې لاون به وله پوخ کړم شملې راوړه او هغه به ګرم ګرم وګوري ټیک ټاک وشي زما رویرا تاسو دواړو کې مې دا کار وخت نه خبره کې دا دانګې زما بچي دې زما رویرا د جمعې ګوډه ایو تاسو تاسو چل دې کنه ما وی کنه ستا خو د اتیکو والا سره کاته چې نه کنه تا وې کنه چې ستا په جیب کې پیسې نشه زله مې ډیر خپه شو اے کاته خو دې سیم چې نه کنه بل دې په دې ساده فکر وړه اواز خوب تا تا پتا ہو لگی دا یا دا خدای بین صاحبی پا جیب کی میں یہ وٹا کنیشتا کاتا کی روڑا کنا بیا بی مر کی نوی ما بی بی ستا سی جاو پکارا نو بس ٹھیک تا کنا تی روڑا نا تکی او درو رو روی را بی خوب پا مزا کی نو بی خوب نما خواه خینگون خوبیا ورلانده وطن خو جنگ بکنه کوی سوزا